یوروی سوال کړی دی وی ما یو بیان کې دا خبره اوریدلې ده چې څوک چاله قرض ورکي نو د هغه وخت پورې چې دی دا قرض راواپس کړي دا چاله چې قرض ورکړی دی د ده دپاره روزانه صدقه شمارلی کېږي. دا خبره صحیح ده؟ الجواب اول خو دا یاد کړي دا قانون رب العالمین دا شریعت یو لوی احسان به موږ کړی دی چې موږ تېره نصیب کړی ده. په دې کې ځای په ځای ویلي چې د یو بل سره ګزاره کوي، لکه قرآن کې الله وایي وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة. که چېرته د تا چې چاله قرضه ورکړې ده د ده حالات سخت دي او غریبي پې یو مسلې وتی، نو بیا ورته نیټه ورته اوږده کړه. یو دا مرحله ده، بلکې بیا دا ویلي و ان تصدقوا خیر لکم، او که چېرته بالکل ورته پرېږدې وي دا ډېره غوره ده. که نه پرېږدې نو بیا نیټه څه کړه اوږده کړه، که دې پرېښوده جو ډېره ښه ده. او حدیث کې راځي امام مسلم راوړی سبحان الله، ابو الیسر رضی الله عنه روایت ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی من انظر معسرا او وضع عنه اظله الله فی ظله. د چا چې په چا باندې قرضې او ده ته نیټه اوږده کړه، یې ورته دا قرض ماف کړو یا د هغې څه برخه یې ورته ماف کړه، الله به ورته د قیامت په ورځ د عرش په سوري کې ځای ورکوي. د دې مسلو نه هم زیات نه دي خبر، لکه ورته یو سړي ته ټلیفون وکړو او د ځان نه هوښیار جوړول پکار دي. اوس زه درته دا وایم خپل ځان، اوس که زما په چا باندې قرض یو ما ورته ټلیفون وکړو او دی زما ټلیفون نه اوچتې نور کړی اوچتې نه اوچتې ملاقات ته مغاړه نه دي، زما د عقل ما سره دی، زه به سوچ کوم زه به فکر کوم چې دا سړی خر وکړه مټ سړی و دې چې دا چل کې غوسه مسله ده ورته نه به یې وسله بس غلی شي، بلکې پسې طریقه ورته دا پیغام ورسوه چې هېڅ خبره نه ده، کله چې درسره وشي به یې راکړه. نه موږ به په ټلیفون بیا ښه ګوته ږدو، که کار ونه شو د کور دروازې ته به ولاړو، په شرمونو به یې وشرمو، رور ته به ول ووایو، پلار ته به ول ووایو، خاندان به ول خبر کړو، کېدې هی جنګ جګړې ته خبره ووایو. یو سړی په دوکو دڑاکو مشهور دی، هغه جدا مسله ده، خو هر سړی خو دوکې دڑاکې نه کوي. چې تا ته پته ولګي چې یو سړی خسته ملګری و ستا ورور و ستا خپلو نن ټلیفون نه اوچتې نن تا سره ملاقات ته غاړه نه کوي، ته پوه شه کنه چې اوس یې نه رسي. ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم به الله پورې پناه نیوه د قرضې نه. دا قرضه ګوره ډېر دروند سړی کله غلی کړي د هغه چا په مخ کې چې دی د هغه نه درونی. او ځکه یو شعر هم داسې دی پښتو کې، کله د حالاتو د لاسه داسې مجبوره شم، اگر که الفاظ یې لږ بدل دي خو ماته مناسب نه ښکاري، زه به داسې ویم، وایي کله د حالاتو د لاسه داسې مجبوره شم چې د کارغه بچي ته هم شاهین ویم، نو هغه به کارغه یو ته به ورته باز وایي. هلته سړی کمزوری شي، خو ګوره چې تا ته پته ولګي چې دا سړی زما په مخ کې کمزوری شو، نو د کمزورتیا نه یې فایده ماله، بلکه محسوسه کوه ته چې ته ښه عزتمن سړی، ته ښه درو سړی، دا د مسلمان شان دی. خو داسې ډېر لږ خلک دي که نه، داسې ډېر لږ میلاویږي. الله دا خوی او دا صفت موږ کې پیدا کړي. ښه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم پکې دا خبره زیاتی کړې ده چې چا چاله قرضه ورکړه د دې نیټې د راتلو پورې، اکه نیټه چې د قرضې ده دا د ده روزانه صدقه حسابیږي، روزانه صدقه حسابیږي. یا قرضو کې څومره اجر دی ته مسلمان له ورکوي، شریعت ولې دا دومره اجر پرې ورکوي چې هلته سود ته خبره لاړه نه شي. ځکه که داسې نه کېږي بیا خلک سود شروع کوي. شریعت وینا قرض ورکړه څومره چې دې ورکړې د هغه واله، او په دې ته اجر هم ملاویږي. تا یو سړي له 1500 روپۍ قرض ورکړه، میاش بعد به درکی میاش پوری روزانه ستا 1500 روپۍ صدقه شماری، بلکې دې ته زیاته کوم. حدیث کې در عزیز امام احمد دا راوړی دی، بریده رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې من انظر معسرا فله بكل يوم مثله صدقه. څوک چې قرض ورکي نیټه ورسره کیږي، وخت ول ورکي روزانه د لپاره صدقه شمارل کیږي. وی به یې ورځ وی
من انظر معسرا فله بكل يوم مثليه صدقه. چاچه قرضداري له موقع ورکړه او نیټه ول ورکړه نو دته د صدقه د صدقې د اجر دو چنده ملاویږي روزانه. لکه 500 روپۍ دي نو اجر د څومره صدقو دی؟ د زرو. ویموتی چې یا رسول الله تاسو یو پیر ویلو چې یعنی اجر ورته د هغې امره ملاویږي. نن تاسو وایي چې دو چنده ملاویږي. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی له بكل يوم صدقه قبل ان يحل الدين. هغه صدقه د کوم ځای نه سټارټ شوه؟ لکه 500 روپۍ ما تاله درکړه یوې میاشتې دپاره. میاشت لا نه ده راغلی. دا اوس د میاشت پوره کېدو پورې 500 روپۍ صدقه د روزانه. ها فاذا حل الدين نیټه راغله میاشت پوره شوه. زه تا پسې درغلم وروره ته ویره ما سره نشتې او حاله بس شو چې کله د سره وشوي راکه یا دوه میاشتې بعد راکه یا درې اوس دو چنده حساب شروع شو ځکه چې قرضم وه نو اوس دې پکې نیټه اوږده کړه نو اوس حساب څو شو اوس دو چنده شو څومره ګوره سبحان الله ناشنا اجر پکې دی او موږ چې نه یو خبر قرض دې ورکو ثواب ملاویږي تا ته روزانه صدقه روزانه صدقه دا ته ورکولی شو د دې تات اجر ملایي ورلې نیټه پوره شو هغه وزرې پیش کو چې یاره نشم او صبر وکاو او څومره چې ته د صبر کې دو چند اجر د صدقې ته ملایي نو دی ورته موږ وایو چې او دا خبره بالکل صحیح حدیث کې ثابت ده ولله الحمد.